خدایا یریږم که سپېڅلی شوم نو مړ به شمه خدایا یریږم که سپېڅلی شوم نو مړ به شمه په پښتون قام کې که ښاغلی شوم نو مړ به شمه او ښه راته پته ده چې حق دی خو دانشه که زه خانجي ښه راته پته ده چې حق دی خو دانشه که زه چېرته د دغې کاروان غړی شوم نو مړ به شمه شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی مهربان دی ډېر زیات محترم واجب الاحترام د پښتون قام سالار د غر په شان مضبوط او نر زلمی مشر جناب احمد ولی خان صاحب ډېر زیات محترم میا افتخار صاحب ډېر زیات محترم ډاکټر شاهجهان صاحبه ډېر زیات محترم شګفتہ ملک صاحبه حسین جان خان جی سلیم صاحب ډاکټر داود صاحب د عوامي نیشنل ګوند مشرانو کشرانو او د بابا ورک پتنګانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خبرې نه کومه خو زه د خپلې خوشحالۍ اظهار کومه زه ډېر زیات خوشحاله یم چې په دومره عظیمه موقع باندې د دومره لویو باباګانو د دومره عظیمو نامو په نوم باندې په ویاړ باندې راجوړه شوې مشاعره کې شرکت کوم زه بیا خوشحاله یم چې ډېر عمر پس باچا خان مرکز ته راغلم زه د میا افتخار صاحب ډېره زیاته شکریه ادا کوم د حسین شاه خان جي ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې راوموبللمه هوتي مخکې څو خبرې وکړې وې چې یو څلور پنځه شاعران پاتې دي هغه برداشت کوي نو زه حیران دا یم چې کله په پښتنه معاشره کې په باچا خان مرکز کې د سټیج نه اعلان کېږي چې شعر برداشت کړي دا ډېر د افسوس خبره ده د شعر څه مینه پکار ده د شعر نه خوند واخلو البته زه یو څو کاله ویم د دې شعرونو نه مخکې دا برداشت کوي نو ویم چې لړل کوه پښتونه تپل کوه پښتونه لړل کوه پښتونه تپل کوه پښتونه شعور در سره خاص دی بس کنزل کوه پښتونه لړل کوه پښتونه تپل کوه پښتونه شابه تکړه شه د باچا بابا مزار وکنځه خپل ننګرهار وکنځه بیا کندهار وکنځه شابه تکړه شه د باچا بابا مزار وکنځه خپل ننګرهار وکنځه بیا کندهار وکنځه په قام مین دی د په بوم یا افتخار وکنځه بیا ټول نوخار وکنځه ښه په جهار وکنځه په قام مین دی د په بوم یا افتخار وکنځه بیا ټول نوخار وکنځه ښه په جهار وکنځه سرې په لاسو کې راوړی د سردار وکنځه بابک دلدار وکنځه دغه په جهر وکنځه سرې راوړی دی په لاسو کې سردار وکنځه بابک په جهر وکنځه دغه دلدار وکنځه د قام سالار دی خپل ایمل ولی سالار وکنځه دغه بار بار وکنځه ښه په جهر وکنځه د قام ویان دی بغزاده دانش په لار وکنځه د ده خو پلار وکنځه هر یو هوښیار وکنځه خپل قلمکار وکنځه درناوی څه کړئ سپکاوی د خپل اتل کوه پښتونه کنزل کوه پښتونه لړل کوه پښتونه تپل کوه یو درې شعرونه وایم چې زه د زندان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر زه د زندان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر ته د ارمان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر د باچا خان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر د هر افغان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر د ولی خان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر که د جانان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر د ولی خان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر که د جانان په دیواله باندې جوړ شوی تصویر او دانشه ژوند دومره بدرنګه دی په دې دور کې دانشه ژوند دومره بدرنګه دی په دې دور کې لکه شیوران په دیواله باندې جوړ شوی تصویر زه یو نظم یو غزل ویم چې د تورخم حالت اظهار یم ملالي د تورخم حالت زار یا ملالی لمدو مدو بیمار یا ملالی د تورخم حالت زار یا ملالی د مدو مدو بیمار یا ملالی خادم صاحب زه د بل امر ته تم یم وطن خپل دی زه د بل امر ته تم یم وطن خپل دی ولاړ په انتظار یا ملالی مشر ته شعر ډالۍ کوم چې په تاریخ کې د ابدال په نامه یاد یم د تاریخ کې د ابدال په نامه یاد یم وستړلې نری تار یم ملالي په تاریخ کې د ابدال په نامه یاد یم وستړلې نری تار یم ملالي سروبه یم مسرور راز نساسی سروبه یم مسرور راز نساسی ننګرهار یم مزیدار یم ملالي سروبه یم مسرور راز نساسی ننګرهار یم مزیدار یم ملالي د
د پکتیا او د لوګر ارته سینایم د پکتیا او د لوګر ارته سینایم ملنګ جان یم پچغار یم ملالي او که استاد محترم تصحیح ډالۍ کومه باسیني سبزی ته چې کم قیمته په پردۍ منډۍ کې څښا شوم کم قیمته په پردۍ منډۍ کې څښا شوم زه انار د قندهار یم ملالي من کم قیمته په پردۍ منډۍ کې څښا شوم زه انار د قندهار یم ملالي او د پنشیر او بدخشان د غرغمې یم د پنشیر او بدخشان د غرغمې یم مشره چې د ټول جهان په کار یم ملالي د پنشیر او بدخشان د غرغمې یم چې د ټول جهان په کار یم ملالي بیخي ډډ یمه مرغۍ مې غېږ کې نشته بیخي ډډ یم مرغۍ مې غېږ کې نشته د کاروان او خوست چینار یم ملالي بیخي ډډ یم مرغۍ مې غېږ کې نشته د کاروان او خوست چینار یم ملالي زه د لرې یم ډاکټر صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ چې زه د لرې یم ته د برې دواړه یو یو زه د لرې یم ته د برې دواړه یو یو رانږدې شه زه درزار یم ملالي یو نظم وایم سیاسي نظم دی چې دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي خانجي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د اخله خلاص دي د شپېلي سره تودېږي دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي مشره ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د اخله خلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی میا صاحب خو نولي پرې نه پوهېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي خانجي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کړاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورلزنه تړه ژاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړه نو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جو تحفو وردانګو سړي صاحب که چا ووي هوتي صاحب که چا ووي چې خیرات دی بیا په جو تحفو وردانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي سر د جانان سترګې جامونه ټول د څیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بېشعوره شاعران شو د جانان سترګې جامونه ټول د څیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بېشعوره شاعران شو شپونکي بنګس کلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندانه اوس ګیله وکړو د چانه شپونکي بنګس کلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندانه اوس ګیله وکړو د چانه ایمن صاحب لارې ورانې دي ویجاړې که ته خاندې او که جاړې د رمیږي انګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه اوس یې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي چې څه مننه چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره مل که وزیران ځان سره مل که دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پر نام شي ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دی ستا تر لاندې ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل له تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریم د انسان دی خو حیوان راته حیران دی
عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریم د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خولي مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشحاله د جمعې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچو نو هلي مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچو نو هلي مسلمانان یو پر انا مسترګي بریخي د تیری مسلمانان یو څوک پښته کې د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو مشته چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې د دین که د سادین ده د وینا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو خانجي څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی که سیر نه دی نو پاو نه دی نه زرګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی نه زرګره داسې نه ده خدای دا د سرو زرو باو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانش بس ټیک دی ډېره مننه